السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات، صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، انما بعثت معلما، او كما قال عليه الصلاه والسلام. درود شریف و ایرون، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. محترم، ختم دو قران مجید دو تفسیر غوش، الحمد لله تاسو ټول ته مبارک وي. الله رب العزت دې د دا ختم ټول برکات ستاسو او زمونږ د دې حاضرې په وجه زمونږ د ټولو نصیب کی. محترم زمونږ مشر حضرت مولانا مبارک احمد صاحب دامت برکاتهم العالیه هغه ختم فرمایو، د هغه برادر او برادر عزیز الحمدللہ مولانا صاحب محترم دلته کې کم چې د قرآن مجید د درس و تدریس سلسله وه دا غی ختم شو. اللہ دی آئندہ کی بیا ورتا د شروع کولو او تاسو ته د ناستې توفیق در نصیب کی. حضراتو، د قرآن مجید برکات او فضائل امنګ او تاسو د علماؤنا اوریدلی دی. دی مختصر وخت کې نه مقشتې او نه پکار د چیزو پای کې دوره خبرو کوم، بلکہ خبر داوی چې په دې سو خبرو او په دې ملاقات باندې موږ تاسو اکتفا وکړو. د مومن مومن سره ملاقات دا د خیر نه خالی نه وي. الله دې زمونږ او ستاسو خیر نصیب کی، او الله دې زمونږ ستاسو په دې محبت باندې موږ او تاسو له خپل محبت را نصیب کی. حدیث شریف کی راضی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ اللہ جل شانہ فرمائے، وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتجالسین فیہ والمتزاورین فیہ والمتبادلین فیہ. واجب دے اللہ فرمائی پما باندھ لازم دے داغت و کسان و محبت چی بل سر محبت زمان پا رکھئی. واجب دے پما باندھ محبت دہاغ چا چی حغوی زیارت و ملاقات زماد پا رکھئی، ناست زماد پا رکھئی، زیارت لے یوب اللہ زماد پارا دی، او خرچہ پہ یوب اللہ باندے زماد پارا کئی. نو دا سلور وارا برکات زمونگ ستاسو دی. محبت لے یوب اللہ سرا غرص پکی منس کے نشتے، دا ناستا لے غرص پکی بل سے نشتا، دا ملاقات لے غرص پکی بل سے نشتا، دا چکم پہ دی مجلس باندے ستاسو خرچے وی او اوشوی غرض پکی بل سے رشتے دا اللہ رضا دا، او اللہ دے زمونگا ستاسو ناراضی شی. چا اللہ راضی شی نو اللہ رب العزت دا حقی انعام مومن بندل ورکی، دا سب پا شکل گئے، دا اطمینان پا شکل گئے، دا رحمت پا شکل گئے، دا برکت پا شکل گئے، دا خیر پا شکل گئے. نو یو مجلس تا قرآن دے، او بل نستا دا اللہ رب العزت دا پارا دا. چې مجلس ته قرآن وی، ناست د الله رضا لپاره وی، نور علی نور، دا ډېر لوی خیر او برکت والا کار دی. او په دې وخت کې دا کوم وخت چې دی دا ټولې ورځې هغه ناچوړ دی، د ټولې ورځې. حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چې یو د هفتې رجسٹر وی، هغه د پیر او د زیارت پر ورځ باندې د هغې پورته تلل کیږي.
او یو چوی نو روزانہ رجسٹر وی نو هغه چې ده هر مازیګر پورته دی نو دا فرشتي د شپې چې دینو په دی وخت کې راځي دا غي ډیوټي چې د شپې وینو په دا وخت کې راشي موږ ستاسو دا محکمې د پولیس او د پوجم داسې کوي چې هغه چې دردی هغه پولیس او پوج رخصتیږي نو دا ټیم د شپې هغه راشي یو بل سره ملاقات وکړي یو بل دا خپل قوائف او رجسٹر حوالہ کی نو د شپې هغه فرشتې راشي نو د ردی نه رخصتیږي نو د شپې دا چې راشي نو دی خالی رجسٹر راړي دی پای کې د مومن بنده سلا ګنانی او د ردی نه چې دی نو د هغې هغه رجسٹر په وخت کې ځان سره واپس وړي نو اخیری مضمون له اعتبار دی چې د په اخیره کې د دې ردی سکول زمونږ شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ به د دې مازیګر د وخت ډېر برکات بیانول او ماته یو صاحب وی چې یو بزرګو د هغې صاحب وی زما والد صاحب و وی هغه به ماته وی چې دوه وخته چاله مه ورکو دا د ګپو شپو وختونه نه دي یو دا د سحر وخت یو دا د مازیګر وخت خو داسې یو عجیبه غونتې کار راوته دی چې موریدان هم په دکه وخت کې به شکایات او مسائل راړي او پیران هم ټول لکه زمونږ بس خبرو کې هغه وخت تیر کړي او د سهار وخت په خوب کې لاړ شي د دوه وختونو کې بیا د فرشتې چې د شپې هغه رخصتیږي نو سهار کې رخصتیږي او د ردی هغه چې راځي نو هم سهار کې راځي نو یو بل نه بیا هغه ډال باش او هغه رجسټرې حواله کړي نو څومره خوش قسمتي ده د هغه چا چې هغه د هغه اختتام د ردی او ابتدا د ردی د الله په ذکر د قرآن په تلاوت او په دعاګانو باندې وي بلا حجاب هغه پورته ورشي بلا د سمانع او بلا د سرکاوټ نه هغه پورته ورشي او چې وګوري الله رب العزت سره د علم نه په دې رجسټر کې وګوري اخیری سا عمل کړی دی الله ستا د قرآن په مجلس کې ناستو علماء ته غوږ خو دور دور وخت ناستو سی کول بیا و دعاګانې غوښتې څه دعاګانې غوښتې پلانکی دعا یې غوښتې بس چې څه دعاګانې غوښتې الله وفرمایي دا ټولې علما قبول کړې د سنې پناه نیسلا د جهنم د اور نه د هغې نه مې ولا پناه ورکړه رزق یې غوښته رزق یې مې ولا برکت ورکړه دا مونږه بعضې وخت کې شکایت کو کار نشته روزګار نشته برکت نشته انو د هغې دپاره مونږ وو چې څه وکړو څه عمل وکړو دا عمل وکړه سهار چې پاسې رو دا ورته یو عمل ښیم چې سهار پاسی الله رب العزت دې د وخته نه پاسېدو مونږ تاسو له توفیق راکړي زمونږ شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مشر نور الله مرقده به فرمایل وی ځان کې د چرګانو صفت راولی او ځان کې د سپو صفت مراولی چرګ چې وی کنه چرګ نو د وختي ماخام د بوټو ته وخې جوس خو اومې خو پخوا به ډېر و نو دی اودش نو چې دا شپه په تېرېدو شي مونږ ورته چربانګ وایو چرګ بانګ نو دغه وخت کې دی پاس یو بانګونه شروع کړي نبی علیه السلام فرمایي لا تصبو الدیګ چرګ ته کنځلې مه کوئ سپکې سپورې مه وایئ شړی یې مه په وخت د بانګې ځکه دی دا تسبیح هم وایي او خلک پاسی او هغوی به فرمایل چې ځان کې د سپو خوی ما چوئ د سپی دا خوی دی چې هغه د ماخام نه په غپا شي ټوله شپه وغاپي نو چې دا سحر وخت کېږي او د ښکلی وخت لوی فجر شروع شي نو د دې نه وروسته دی بیا اوده شي نو بیا پنور راختلی چې دی چرته پروت په لارو کوڅو کې نو هغو به فرمایل بعضې خلکو کې د چرګانو صفات دي د وخت اوده شي د وخته پاسي او خلکو باندې د سپو خویونه شروع کړي دي هلکان دي په ځان شپې ټولې دکشن پا
پرونه په وی خطیر کې نو چې سحر وخت شنو د شنو بیا یو لس دولس بجې هغه بیا پاسې ځوانانو چې دا وای چې موږ دې کامیاب شو د وخت پاسې الله ته ودرې گئی منځو کوي ټوله ورځ به ستاسو د خوشحالو وي ټوله ورځ به د خوشحالو وي او طیب النفس حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی سوک چے وقتی پاسے دو نو دے با طیب النفس وی او طیب النفس بھائی ان با پاک نفس والے ان با خوشحال نفس والے او سوک چے نا وقت پاسے دو دے با خبیث النفس وی خبیث النفس با زمانگ شیر سے رحمت اللہ علیہ فرمائل چے دے با پتندی با سر وقت دولت بجائی دے با طول رز غصائی خپا بھائی شکایت با کئی کور کی با جنگو نا کئی جگڑی با کئی یو با وحی سوک با دیو یا سوک با لگیاوی دبانی برا باندی دا ٹول دا دی خپل علاسہ شوی دی بس ام دا سو خبری مستاس و خدمت کی عرض کولی اللہ دے زمان استاس و دا ٹولو دا لگ وقت قیمتی و گردی او پا مازیگر پا وقت کی دیغا برکات اللہ دا مستاس و نصیب کی دعاو کرون الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین طیبین طاہرین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم ربنا اغفر لنا ذنوبنا و کفر عنا سیئاتنا و توفنا مع الابرار ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنتا و قنا عذاب النار یا اللہ خاتمون بالخیر و بالایمان کے حقائد مو پہ اسلام مضبوط کے جملہ گناہوں نے معاف کے دا ختم دا قرآن مجید قبول کے یا اللہ سمر ملگرو چی ناست مولانا سے محترم تو اکڑا دا غو او ریدل دا مولانا سے محترم وائل او تفسیر بیان اول قبول او منظور کے لوی وارد دی محلی دی کلی دی علاقی خوشحال کے مشر مولانا سے محترم لے اللہ جوان دا عمر صحت او برکت ور کے دا دا منگرونا دوستان دی اللہ دی طول خوشحال کے دا من محبین دی طول یا اللہ غی خوشحال کے اللہ دا چاچ سہا جاتوی پا دی وقت مبارک دا مازیگر دا قرآن مجید دا ختم پا مقابانی منگ دا حقو دا حاجتون ربی کریما تو خو عانی عانی تفسیری چتا تا منگ تفسیلو یا اللہ تو خو دا غینا مستعانی ذاتی چا منگ تا دا غی تفسیل بیان کو خوچی دا چا کم حاجت تا یا اللہ غوالا پورا کی مشکل حل کی پریشانی ختم کی رکاوٹونا موانی ختم کی خیر و برکت طول لور کی بیماران یا اللہ جوڑ کے صحت یاب کے کردائند کردن و نخلاص کے بے اولاد ولا اولاد ور کے اولاد والا یا اللہ نیک و صالح ور تلوے کے اولاد کورونا چل چانشت کورونا ور کے اللہ دا ملک حالات برابر کے دا سرحدات و نظریات و عقائد و زمنگ دا بارڈر و زمنگ دا ہر محکمی و دا اداری حفاظت و فرمائے حرمین شریفین کلاو کے او یا اللہ دا حجاج و قافلے دا حرمین شریفین و او دا حرم محترم پر طرف بوزے دا منا دا عرفات دا مزدلفی میدانون بیا دا حجاجو نڈک کے او یا اللہ دا حج ایام دا حج پا کل مبارکو احکامو باندے یا اللہ اغا موازے او غزائیون بیا آبادو گردے دا طول ملگری خوشحالا کے لاسون پورتکلی دی خیر والا ورکے زوانان دی خوشحالا کے بوداگان دی عزت جوان دی نصیب کے دا چا مشکلات دی مشکلات دی حل کے اللہم سہل علینا وعلا اولادنا وعلا احبابنا كل صعب بحرمة السيد الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.